दोमरा چې اثر نه کینی بیا تاسو کال کوكب الدوري دي رشید احمد گنگوہی رحمه الله نو پای کې دا لیکلي دي چې د دوه رکعاتونو نفل برابر ناس ته مکروه نه ده دینه کم کې اسکار کولی شي یو قص داسې دی چې فرض منځ کې کیلومتر دا غندري کور او کوته دي بس په لار دی وایي نه سنت کې هو بیا ټایم زیات نشته لګي دي څه مطلب دا چې په دې بنیاد باندې چې نو څه دنیاي کار کوي خدای سنت او د ادایګۍ لپاره دی اور د دې په دې مقصد باندې نه للوسائل حکم المقاصد والا مسله یہ خواہی گٹیم سے مکروہ کی گئی بجی دا مسئلہ اور گٹیم نہ مکروہ کی گئی تو بار یہ دیکھے گنجائش ترے گا دا سنگتی زمون کا خلق کوئی دا سے نہ دا لیکن دا سے خلق ابشترے چاہر کل پاسی دلی دی فرض موز کسی عمر رضی اللہ عنہ کینو لے بزور تکینا او وجہ خود لے چی مختنی خلق پدیب گمراشی دی تباشی دی چی داغی تو منظور میں اس کے گیپ نو نبی رسول اللہ صلی اللہ عمر رضی اللہ عنہ تصویب کر دے کہ تا اللہ حق کا رسول ہے دلتے سے کم رواج دا خو نادرست ہے فرض موز پسی یکدم پاسی دل دام نوی درست دام نوی درست سے سڑے دمرا ٹائم ہو لگی چے ٹائم دے مکروح ہو شی گا داسکار او دعاګان جمع کولی شي ولا نشي جمع ځکه هغه دوه رکعات وایي دو رکعات برابر ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ختم اللہ علی